کوئی مرد یا عورت بڑھاپے کی وجہ سے روزہ رکھنے پر قدرت نہیں رکھتا، یا کوئی ایسا مریض ہو جس کو ایک مسلمان ڈاکٹر نے روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، اگر آپ نے روزہ رکھا تو آپ کی مرض بڑھ جائے گی، تو مجبوراً ان تینوں کو روزے کا فدیہ دینا چاہیے۔ ایک روزے کا فدیہ 2 کلو گندم یا اس کی قیمت کے برابر ہے۔ اور اسی طرح اگر یہ مریض موت سے پہلے ان کو صحت مل گئی تو پھر یہ تمام روزوں کی قضا کرے گا، اور جو فدیہ انہوں نے روزوں کو ادا کی ہے وہ ان کی طرف سے صدقہ ہو جائے گا۔ یو زنانا یا یو سڑے بوډا توب د وجنا د روزې په لرلو باندې قدرت نه لري، نو دغه بوډا سړی دغه بوډۍ زنانا دا به فدیه ورکوي، یا یو داسې بیمار دی چې هغه بیماری نه ښه کیږي او دته ډاکټر دا ویلی دی چې که تا روزه ونیوله نو تا بیماری به زیاته شي یا ستا ته مرګ خطره دی، نو لہذا دغه مریض او دا بوډاګان به د روزې فدیه ورکوي، او د یوې روزې فدیه 2 کیلو غنم یا د هغې قیمت برابر ده۔ خو که چیرته دغه مریض د مرګ نه مخکې صحت ومونده نو دی به د ټولو روزو قضا بیا راوړي، او چې کومه فدیه یې ورکړې ده هغه فدیه به د لپاره صدقه شي۔ والله تعالی اعلم۔